د اودیسا خارګوټي اسمان د یک شنبه پورې ستور لوګی نیولو. خاري شوراوي د اوکرين دا بندري خار چې د تورې بهيري ملغلري په نوم هم یادېږي په راکټونو وشتل شوی. په اودیسا خار کې د اوکرين د سمندري قواو عمومي قومنداني هم ده. د روسیې د دفاع وزارت یې ویان ویل د روسیې جنگي کشتیو او الوتکو په دې خار کې د تیرو د تصفیې په تاسیساتو راکټي بریدونه کړي او ادعا یې کړې ده چې له دې ځایه د اوکرين ځواکونو ته د روغانیاتو اکمالات کېدل. یو اوکرایني چارواکي د داسې یو مهم ځای ورانول شیطاني عمل ګڼلی. اوس چې په اوکرین د روسیې یرغل او روانه جګړه شپږمې اونۍ ته ورسېده، اوکرایني ځواکونو ادعا کړې ده چې روسي ځواکونه یې په شا تمبولي دي. خو د اوکرین جمهور رئیس ولادمیر زلنسکي د هغو ملکي خلکو په اړه د انساني تباهۍ خبرداری ورکړی چې د ماینونو، ورانو شوو تجهیزاتو او په سړکونو پرتو اجسادو ساحه کې اوسیږي. داسې ساحه چې د کیف ښار په څنډو کې د بوچا ناحیې یوه برخه کې یې عسکر کوخخ کوي مړي په پړو راوباسي. مونږ د اوکراین ولس یو، تر سلو زیات ملیتونه لرو. دا کار د دې ټولو ملیتونو د له منځه وړلو او قتل کولو لپاره شوی. مونږ د اوکراین خلک یو او هیڅکله به د فدراتیف روسیې سیاست ته تسلیم نشو. همدا دلیل دی چې مونږ تباه شوي یو. د بوچا خاروال وی د ملکی خلکو مړي یې موندلي دي چې لاسونه یې تر شا تړلي پراته دي او دا خلک روسي قواو د قبنشنۍ په وخت کې هر یو په سر ویشتلي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن وی روسیې جنگي جنایت کړی. We can't become numb to this. موږ د دې وضعیت په اړه چوپ نشو پاتې کېدی. موږ یادی نشو ګڼلی. دا یو داسې حقیقت دی چې تر هغې چې روسیه د اوکراین په وړاندې خپل ظلم ته دوام ورکوي، هر ورځ به دا حالت دوام ولري. ځکه خو دا هر څه باید پای ته ورسیږي. د دې ناورین په اړه د ډیرو شواهدو سره سره روسیه لا هم د ملکي خلکو وژنه ردی. د اوکراین د جمهوري ریاست یو سلاکار اولیسکي آرستوویچ د جنگي جرمونو د شواهدو خبره کوي. Yes. د روسانو د جرمونو په شواهدو کې په ښځو جنسي تیری هم شامل دی چې وروسته یې د هغوی د سوځولو هڅه کوله. د محلي حکومتي مامورینو وژنې، د ماشومانو او زړو خلکو وژنه، د ډیرو هغو کسانو قتل چې لاسونه تړلي، د شکنجو او په سرونو د شا لخوا د ویشتلو نښې. اوکرایني ځواکونه اوس بیرته هغه ساحې نیسي چې روسي قواوې ترې وتلي او په اوکرایني ژبه شعار ورکوي چې ویاړ پر اتلانو. د بهرنیو چارو وزیر بلینکن همدا اونۍ بروکسل ته ځي او د ناټو په یوه غونډه کې ګډون کوي. دی به هلته د نورو وزیرانو سره د ائتلاف پر قاطعیت او د روسیې پر حساب ورکولو خبرې وکړي.